أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر سټوډنټس یم ستاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایرکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بړخیله ملکنه حاضر یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 9 د ایکسل چې کوم نهم نمبر لیکچر دی هغې کې حاضر یو. په پریویس لیکچرز کې مونږ چې کوم 8 لیکچرز ډیکلیئر کړي دي هغه مونږ بیان کړي دي. په هغې په تفصیل سره ون بای ون د فرام ویری بګیننګ د زیرو نه واخله تر د ایډوانس فارموله پورې هغه لیکچرز ریکارډ کړي دي. امید لرم چې هغه لیکچر به تاسو پریکټس کړی می او تاسو به د هغې نه ډېر څه ایسته کړي. اوس راځو نیکسټ چې کوم زموږ سره مزید نور فارمولاز دي په دې لیکچر کې د هغې کور کېدو کوشش کوم. دلته راغلو دې له ما دا بیکګراوند کلر ورکو او دا مې ورله ټیکسټ کلر ورکو. سایز مې ورله 26 کوم. دې کې زه لیکم implies attendance and salary program. دا ډیر زیات اهم پروګرام دی. دا په دې اکثر دغه کې ډیر زیات په کار راځي. یو دا کمانډ تاسو کتو چې دا کمانډ چې وو دا ټیکسټ ریپینګ دا نو تاسو کتو چې دلته زما سره نور ځای نه و دا امپلایز په دې کې ای هم هغه غایب شو دلته پروګرام کې ام هم غایب شو. نو دا چې مونږ کله آټو ایډجسټ کوو نو دې کمانډ ته ویل کېږي ریپ ټیکسټ. ریپ ټیکسټ داسې چې دا ټیکسټ چې دا په خپله آټو ایډجسټ کړي. نو دا تاسو وکتله چې په دې باندې کله کلیک کوم دا په خپله باندې آټو ایډجسټ شي. دې دپاره زه راځم او دلته په دې کې چې کوم د دې پیرامیټرز دي دا مونږ لیکو. خو دې دپاره اول دا کار کوم زه دې سایز ما لږ غټ کوم. د دې دپاره اوس چې په دې کې کم پیرامیټرز ور انټر کېږي نو چونکې امپلایز اټینډنس اینډ سیلري پروګرام دی نو زه به ولیکم امپلای نیم دا به آټو ایډجسټ کړو. د هغه ډیزیګنیشن څه دی دا ډېر امپورټنټ پروګرام دی. په هر کمپنۍ کې ډېر زیات په کار راځي او چې بهر ملک کې تاسو په کم ارګنایزیشن کې کار کوئ هغې هم ستاسو نه داسې یو شیټ غواړي. د هغه اټینډنس د هغه فار ایگزامپل زه وایم چې په د سنډې منډې نه زموږ سره ورکینګ ډے شروع کېږي. منډې ټیوزډے وینزډے تھرسډے فرایډے سیټرډے دا 6 days a week working hours دي working days دي. بیا په دې کې زه وایم چې دې څو ورځې پریزنټ دی څو ورځې ایبسنټ دی څو ورځې د لیو دی. دا هم یاد ساتئ چې اوس فار ایگزامپل زه غواړم چې داسې ټیکسټ دا دې په دې نور سیل باندې هم اپلای شي. دې لپاره ما په دې باندې کلیک کړه فارمیټ پینټر ته راغلم. دا کمانډ موږ په وړ کې هم کړی او دا چې زه په دې نور سیلونو باندې داسې راکاږم نو اټومیټیک به د دې سایز هم د دې برابر شي. او تاسو ته ما ویلو چې په دې باندې ډبل کلیک کوم دا به زموږ سره آټو ایډجسټ شي په خپله باندې. ایبسنټ څونه دی او دې پکې اوس دا مونږ منشن کوو چې لیو پکې څو ورځې دی. دوله اوس مونږ پر ډے سیلري څونه ورکوو. دې باندې به ډبل کلیک کوم او بیا راغلم ټوټل سیلري. یو کار مونږ کوو چې د دې دپاره یو خبره مونږ کوو چې ټوټل ډیز د دو ورکینګ ډیز څونه دي. دا پوینټ پکې ما د دې دپاره ولیکو چې زه د د لیو چې دی دا په ایبسنټ باندې مونږ نه کاونټ کوو بلکې د دې به مونږ دوی له سیلري ورکوو نو دا په ټوټل ډیز کې زه راولم. تاسو به اوس دا په فارموله کې بلکل ون بای ون په تفصیل سره وګورئ. دلته شو ټوټل سیلري دا ډېر زیات امپورټنټ فارموله ده نو ځکه زه دا په تفصیل سره کوم او امید لرم چې تاسو هم زما سره دا پیرل پریکټس کوئ نو انشاءالله چې دې کې به تاسو ته ډېر زیات پیرامیټرز چې دا به تاسو یې زده کوئ. رئیس احمد خان دا د امپلای نیم دی
دا فار ایگزامپل زویمه چې دا منیجر دی په منډې باندې د پریزنټ و ټیوزډے باندې پریزنټ و بیا پریزنټ و دلته لیو شو دلته ابسنټ و دلته بیا پریزنټ و اوس زه دلته چې دا غواړم چې دا شمار کم چې دې څو ورځې پریزنټ و دې لپاره بیا زه راځم کاونټ اف فارمولا ته کاونټ اف تاسو ته ما ویلو چې دا شمارل کوي نو ته اوس ویم چې دې ځای نه واله د منډې نه واله سچرډې پورې ورځې شمار کا کامه په دې کې څه شمار کا پی پر پریزنټ بریکټ بند او انټر دا کاونټ کو چې دا پکې 4 پکې پیز دي مطلب څلور ورځې دا پریزنټ و ابسنټ بیا به راشم کاونټ اف ته بریکټ شروع د دې ځای نه واله دې ځای پورې ورځې شمار کا کامه په دې کې کم شمار کا ا پکې شمار کا ډبل کاما بند او بریکټ بند لیو دې دپاره به هم اوس ما تاسو ته ویلو چې مونږ غواړو چې یار د دې دا فارمیټ په دې نورو باندې هم اپلای شي نو بیا به زه فارمیټ پینټر راواخلم او دا په دې باندې ډرا کم داسې ډریګ کم نو دا په خپله باندې زموږ سره دا ایډجسټ کړي از ایکول ټو کاونټ اف بریکټ شروع دې ځای نه واله دې ځای پورې ورځې شمار کا کامه ډبل کاما بند په دې کې لیو ال شمار کا لیو پکې شمار کړو یو ورځ دی پرزنټ دی او یو ورځ ابسنټ دی او څلور ورځې دی څلور ورځې پرزنټ دی یو ورځ ابسنټ دی یو ورځ په لیو باندې دی اوس په کار خو داسې وه چې دلته موږ وکړو ټوټل د ډیز دا فارموله دلته ولیکو او دلته پر ډے سیلری هغه په دې ځای کې ولیکو دا به ډبل کلیک کړو چې آټو ایډجسټ شي ټوټل ډیز چې زه کله لیکم زه به ولیکم چې پرزنټ پلس لیو دا ما دا ټوټل ډیز د دې دپاره لیکله چې دا د پرزنټ والا مونږ دله سیلري ورکو او د لیو والا هم ورکو د ابسنټ والا سیلري نه ورکو پر ډے سیلري فار ایگزامپل دویمه چې د 3500 روپۍ پر ډے سیلري ده ټوټل سیلري چې د دو په ویک کې جوړیږي نو موږ به راشو دلته پر ډے سیلري ته ملټیپلای بای ټوټل ډیز د پر ډے سیلري له په ټوټل ډیز کې ضرب ورکو او دا به زموږ سره پر ویک چې دی هغه ټوټل سیلري هغه راوباسي اوس په دې کې کوېسچن دا راځي چې دا کار چې مونږ کوو نو دا خو د ویک دپاره مونږ وکړو دا به تاسو د منت دپاره په خپله باندې امپلیمنټ کوئ خو د هغې اسانه طریقه دا ده چې دا به زه کوم 1 2 3 4 5 6 او داسې پسې ځئ دا به 30 31 پورې لاړ شي بیا په هغې پسې پرزنټ شي ابسنټ به شي لیو به شي ټوټل ډیز پر ډے سیلري او بیا به ټوټل سیلري د هغې په طریقه باندې راوځي نو دا کار چې ما کوم وکړو دا ما د ویک دپاره جوړ کړو دا پروګرام ما د ویک دپاره جوړ کړو تاسو بیا دا تاسو دا دغه دپاره جوړ کړئ د منت دپاره جوړ کړئ نو دا به ستاسو سره پوره یو اټنډنس شیټ هم راغی او په هغې کې چې کم سیلري د کس ته کم سیلري میلاویږي نو هغه به هم تاسو ته مخې ته راشي نو دا بیا مونږ چې فار ایگزامپل دلته ټول سیلز راغله هغه هم مونږ سم کولی شو مونږ ته دا هم پته لګي چې دا امپلای په منت کې څونه راغلی په ویک کې څنګه راغلی دوی ابسنټای څونه دي څونه پنکچوال دی د ابسنټیانې څونه کړي دي پرزنټ څونه دي لیو څونه اخیستي دي په منت کې دو ته 2 لیو الاؤډ دي هغه دو کیش کړي دي نه دي کیش کړي هغه د دوو نه خو زیات لیو خو دو نه دي کړي دا ټولې خبرې مونږ په هر پیرامیټر باندې مونږ په دې باندې فیصله کولی شو نو ځکه د ایکسل پروګرام کار چې دی هغه اټومایزیشن دی چې هر کار زموږ سره اټومیټک فارم ته کنورټ کړي نو دا پروګرام واز اباؤٹ دی امپلایز اټینډنس اینڈ سیلري پروګرام اوس نیکسټ مونږ دلته ډیفاین کوو هغه پروګرام نوم زموږ سره دی دا ما دې ځای نه فارمیټ پینټر کو په دې باندې مې ډرا کو او پروګرام نیم دی کرنسی ایکسچینج پروګرام کرنسی ایکسچینج پروګرام چې دی هغې کار دا دی
چې مونږه ولیکو ډیټ نیم آف کرنسی د هغې پاکستاني روپیز کې د هغې ویلیو څونه ده څونه کوانټټي کې ډیټ name of currency value quantity پاکستانی روپیس سونه کنورټ شو وس دا مونږه بای کړي په سونو فار ایگزامپل درهم دی سیلوم په سوکو پروفیټ پکې سونه وشو او بیا شو نیټ پروفیټ اوس زه تاسو په دې کې سټپ بای سټپ پوهه کوم دا موږ اټو ایډجسټ کړه نه ډیټ فار ایگزامپل په 23/11/2021 باندې مونږه یو کرنسی چینج کړله هغه درهم ویلیو فار ایگزامپل د هغې ده 43 I think 44 ده یو کس مونږ راوړو 500 درهم پاکستانی روپیز کې به دا مونږ څنګه ولیکو پاکستانی روپیز ته مونږ کنورټ کوو 44 له به ضرب ورکو په 500 کې دا زمونږ سره څونه 22,000 روپیز ته دا کنورټ شو اوس دا درهم چې کوم و ما اخیستی و فار ایگزامپل په 43 پیسه او په 43 روپیز په 20 پیسه باندې خرڅ مې کو په 44 باندې از ایکوال ټو دا چې کوم دی دا زما په کم باندې خرڅ کړی هغه دا دی اوس زه چې کله په دې کې پروفیټ معلوموم په یو درهم کې نو دا ماینس دا زموږ سره 0.80 مطلب 80 پیسې دی وګټلې نو دا خو یو درهم وګټلې نو ټوټل څونه وګټلې نو هغې له به داسې وکړم چې د پر درهم پروفیټ هغې له به ضرب ورکړم په کوانټټي کې نو دا به ما ته راوباسي چې 400 روپیز چې دی هغه ما په دې کې وګټلې نو دا کار چې کوم مونږ وکړو دا مونږ د دې هغه پروفیټ هم معلوم کو اوس دا به لاندې راولم اوس په دغه ډیټ باندې په 23/11/2021 باندې سعودي SA means سعودي ریال SAR ورته ویل کیږي دا مونږ راوستو فار ایگزامپل 45.78 په دې باندې مونږه دا خرڅو اوس په کوانټټي څونه دی دا په فار ایگزامپل یو کس وایي چې 800 زما سره ریال دی نو دا پاکستان روپیز ته څونه 36,624 د هغې نه جوړې شوې بای ریټ دا ما اخیستی و په دغه باندې په 45 روپۍ ما اخیستی و نو دا ما خرڅ په څو کو سیل بیا به زه دې خوا راوړو 45.80 نه دې ولې 46 جوړی دا راوند کوي 45.80 او سیل پرایس I22 د 45.80 شو د 0.78 پیسې وګټلې نو چې دا ټوټل ما کنورټ کړو 624
روپۍ دی وګټلې. نو یو خو دا خبره شوله دې پیسې څه شولې. ما ته دا پته لګي چې په کم ډیټ باندې ما څونه درهمه چینج کړي دي او څونه ریاله مې چینج کړي دي. دا یې د کوانټیټي ما ته پته لګي. بل ما ته دا پته لګي چې په 23/11/2021 باندې د ریال درهم څه ریټ او د ریال څه ریټ. دغه شانتي ما پاکستاني روپۍ څونه بدلې کړلې او بیا ما په هغې کې د یو کرنسي اگینسټ ما څونه پیسې وګټلې او بیا مې په ټوټل کې څونه پیسې وګټلې. نو فار ایگزامپل ایٹ دی اینډ آف دی ډے زه حساب کوم چې یار ما څونه روپۍ وګټلې. نو دا به زه داسې وکړم، بلکې ما تاسو ته آټو سم فارموله کړې وه چې دا به سلیکټ کړم او په دې اخره یو سیل به ورته خالي پرېږدم او دا به کلیک کړم. فار ایگزامپل دا خو ما 2 ویډیوز ور انټر کړل، پای کې 1024 روپۍ وګټلې شوې. دغه شانتي نور کرنسیز به راځي او به موږ دغه شانتي چینج کوو او په اخره کې بیا زموږ سره د هغې هغه ټوټل راوځي. نو دا فارموله ما چې کوم وکړله نو په دې کې یو مې د امپلایز اټینډنس خبره وکړله او بیا مې کرنسي ایکسچینج پروګرام باندې تفصیلي بحث تاسو ته د هغې ویډیو مې تاسو ته ریکارډ کړله. امید لرم چې دا به تاسو زده کړي او د هغې سره سره به تاسو په دې باندې پریکټس هم کړي. اوس ورکې اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.